السلام علیکم د خان کلیک چینل درنو او قدرمنو لیدونکو د بدکار او بد اخلاق خوځو په جنگلو څنګه کیږي دا ټول معلومات تاسو سره نن په دې ویډیو کې شریکوم چې تاسو په دې نو معلومات باندې خبر شئ دوستانو په دې کې شک نشته چې هر انسان د خ او نیک سیرت خزه او نیک صورت خزه سره واده کول غواړي خو بیا ځینې خزه داسې وخیږي چې د هغوی اخلاق سم نوي او د اخلاق سره سره کردار هم سم نوي لومړی هغه خزه چې د خاوند په غیاب کې د کور نه بهر وزي یعنی خاوند کور کې نوي او دا د کور نه بهر وزي خپل خپلوانو کره چکر وهي په بازار کې سوداګانی کوي یا د کور په دروازه کې هر وخت بغیر د ضرورت نه ولاړ وي یعنی هیڅ ضرورت یې نه وي او د کور په دروازه کې ولاړ وي او تلونکو راتلونکو سړو ته ګوري راګوري او د هغوی نه هیڅ ستر پرده هم نه کوي نو اگر که داسې ښځې بدکاري نه وي خو د خاوند نافرمانه وي او که د ښځو دا عادت او سلسله همداسې جاري وچلیږي نو هغه ورځ لرې نه وي چې بیا ترې بدکارې ښځې جوړې شي نو په دې وجه باندې کومې ښځې چې داسې عادتونه کوي باید ځانونه په کلکه وساتي ځکه چې د داسې کولو انجام ډیر زیات بد وي دویم هغه ښځې دي چې خاوند سره بد اخلاقي کوي جنګونه کوي او نورې فتنې ورسره ساتي خو د هغې په بدل کې بیا چې بازار کې کله سودا کوي یا پردو سړو سره مخامخ کیږي یا په خپلوانو کې نامحرمو سړو سره مخامخ کیږي نو هغوی ته بیا د ځان نه ښه ښځه جوړه کړي او د هغوی همدردي ځان سره کوي او بیا دا هم فکر کوي چې پردي سړي ما سره دومره همدردي کوي او خپل خاوند مې راته سمه توجه نه کوي نو دوی دې په یاد ولري چې پردي سړي او نامحرمه ځکه زیاته توجه کوي چې د هغوی بل څه مقصد وي خو داسې ساده ښځې فکر نه کوي چې خپل خاوند به ورسره ټول عمر ژوند تېروي او هغه یې هره سخته نرمه وړلی شي خو پردي سړي تر خپل مقصده پورې ورسره پیژنګلو ساتي او تر خپل مقصده پورې د دغسې ښځو نه خپل مقصد پوره کوي نو په یاد ولرئ چې په بازار کې د سودا اخیستو په دوران کې پردي سړي په ښځو مهرباني نه کوي بلکې د هغوی د هرې مهربانۍ او د هرې خبرې شاته یو خاص مقصد پروت وي قدرمنو دا ویډیو مو ځکه شریکه کړه چې نن سبا په بازارونو کې ډیر داسې واقعیات کیږي چې بیا وروسته پې ښځه ډیره پښیماني ښیي نو باید دې هر څه ته اول فکر وشي او د دې هر څه نه ځانونه وساتل شي امید لرم چې د خان کلیک چینل دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي خامخا یې لایک کړئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ تر بیا د لوی الله پامان.